درنو لیدونکو السلام علیکم. دا هم تازه او مهم خبر. روسیه له چین او پاکستان سره د افغانستان پر وضعیت غږیږي. دوستانو ویډیو را سره تر پای وګورئ. که چیرته مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی چینل هم د سره سبسکرایب کړئ. روسیه د افغانستان په تړاو له چین او پاکستان سره خبرې اترې کوي. امریکا هم په دې خبرو کې د ګډون لپاره بلل شوې ده، خو د واشنګټن لخوا ویل شوي په دې غونډه کې به ګډون ونه کړي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف د تیرې جمعې په ورځ ویلي ول چې د دې خبرو اترو موخه په افغانستان کې تغیرېدونکي وضعیت ته د ځواب ویلو لپاره یو ګډ دریځ د غوره کولو هڅه ده. په اصل کې په دې خبرو اترو کې چې نن سه شنبه ترسره کیږي، امریکا متحده ایالاتو هم باید ګډون کړی وای، خو د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت یو ویان د دوشنبې په ورځ وویل چې امریکا په دې خبرو کې ګډون ونه لري. نوموړي د دې علت لوژستیکي دلایل په ګوته کړل، خو د بهرنیو چارو وزارت لخوا زیاته شوې چې دا هیواد په راتلونکي کې په دې ډول غونډو کې د ګډون لپاره چمتو دی. د وزارت ویان پاریس وویل موږ به د مسکو په خبرو اترو کې ګډون ونه کړو. ترویکا او ورسره نور مله هیوادونه یو اغیزناک او رغنده فورم دی. موږ په دې فورم کې د ښکیلتیا اراده لرو، خو اوس په روانه اونۍ کې په دې غونډه کې ګډون نشو کولی. هغه زیاته کړه دوی په ماضي کې اغیزناک اوسېدلي دي. موږ اوس یوازې د لوژستیکي دلایلو پر اساس په دې غونډه کې ګډون نشو کولی. د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا دوی له دې پروسې څخه ملاتړ کوي، پاریس وویل هو موږ له دې پروسې ملاتړ کوو. د چهارشنبې ورځ لپاره د روسیې د استازو او طالبان ترمنځ خبرې اترې پلان شوي دي چې څرنګه په افغانستان کې د بشري بحران د رامنځته کېدو مخه نیول کېدلی شي. په مسکو کې په مارچ میاشت کې هم د روسیې، امریکا، چین او پاکستان په ګډون یو کنفرانس جوړ شوی و. د دې غونډې په پای کې په جاري کړل شوي ګډه اعلامیه کې هغه مهال د افغانستان په کړکېچ کې پر ښکېلو اړخونو سولې ته د رسېدو او له تاوتریخوالي د لاس اخیستلو غږ شوی و، خو اوس په افغانستان کې واک ته طالبان تر رسېدو وروسته د ملګرو ملتونو په حواله د هیواد د یو بشري بحران له ګواښ سره مخ دی. د مګړۍ د لویدیځ هیوادونو او متحده ایالاتو هڅه کوي چې په افغانستان کې د بشري بحران د رامنځته کېدو مخه ونیولی شي او په رسمیت د طالبان د پیژندلو پرته د افغانستان خلکو ته بشري مرستې ورسوي. دوستانو زموږ خبر تر همدې ځایه و. د لا زیاتو معلومات لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.